پاکستان سوای سکوی او سغواړي لیک ډاکټر عبدالغفور لیوال په سیمه کې د پاکستان او په لوی سر کې د انګریزي ښکېلاک سیاست هم خورا پیچلی دی، هم ډیر سرسری او ساده. فقط باید په دې پوه شو چې دغه مصنوعي پوځي واکمني ولې په دې سیمه کې جوړه شوه او د سړې جګړې پر مهال څه ونډه ورسپارل شوې وه. تر سړې جګړې راوروسته د زبر ځواکونو له ګټو سره سم پاکستاني سیاست او د پوځي چوڼۍ لپاره جوړ شوی دغه هیواد برخلیک څنګه بدل شو؟ په پاکستان کې روان پوځي ناورین او په افغانستان کې له نوې واکمنۍ سره زرګري خرب او ترپ او هایو بغیر د ټول مدیریت شوی دی. لا تروسه هیڅ د دغه هیواد د پوځي استخباراتو له کنټرول څخه بهر نه دی. په دې منځ کې د پاکستان اقتصادي کړکیچ رښتیا ده. دا هیواد پر پیسو مینځلو د سار نړیوال بنسټ FATF له دې کبله په خړ لیست کې اچولی و چې ګواکې تراګر روزي. د پاکستان په اړه د تراګر پالنې کلیشه دومره مشهوره شوې چې دغه هیواد یې له هر اړخه سنډته کړی ده. له همدې کبله اوس غواړي د تراګرۍ بویه مرداره د افغانستان خاورې ته راوغورځوي. پاکستان یوه مصنوعي جګړه جوړه کړې. په خپل عصبانه کلمرو کې هغه انسانان یعنی پښتانه او بلوش وژني چې پاکستاني پوسته یې تر ژوند مرګ غوره ښکاري او درېمه درجه اتباع بلل کیږي. پاکستان پښتانه افراطیون وسلوال کړي او پښتانه پرې وژني. په پنجاب او سند کې کراره کراري ده. پښتون او بلوش وژل کیږي او پاکستان شپه او ورځ چغې وهي چې د تراګرۍ قرباني دی او تراګر له افغانستانه ورځي. دا هغه پټه شوې چغې دي چې افغانستان په تیرو شلو کلونو کې د پاکستان په وړاندې وهلې. خو دا دی، په دوه کلونو کې دا کیسه سرچپه شوه. د پښتنو په وژلو دغه هیواد خپل نړیوال دریځ له تراګر پالنې د تراګرۍ قرباني ته وربدل کړ. پاکستان ته بله ورپېښه ربړه دا ده چې نور نو د تیر نیمه پیړۍ په شان پر یو مهال د چین او امریکا دواړو یارانه پللی نه شي. امریکا ورته کرخه راکاږلې چې یا زه یا زما سیال. امریکا په تیره نیمه پیړۍ کې له چین سره د پاکستان تر شاتو خوږه او تر سمندر ژوره یارانه ځکه زغمله چې یو خو یې د شوروي او بیا په ظاهره د تراګرۍ په ضد جګړو کې پاکستان ته اړتیا ډېره وه، او بله دا چې تر 2000 کال مخکې چین لا اقتصادي پلوه دومره نه و پړسېدلی چې د امریکا ګټې دې تر دې بریده وګواښلی شي. اوس امریکا په زغرده اعلان وکړ چې روسیه یې دښمن او چین یې تر ټولو لوی اقتصادي رقیب دی او پرې به نږدي چې ژړ خامار تر دې لا غوټ او خونړی شي. د پاکستان لویه تمه سیپیک یوه لار یو کمربند ته وه. دا د چین 100 میلیاردي پروژه وه چې پاکستان یې د لنګې غوا په شان لویشلو ته بادیه ډنګوله. خو اوس لکه چې امریکا دغه بادیه له خاورو ورډکه کړه. بلوس پاسون د چین ګټې ګواښي. بلوسان جدي دي. بلوسان د پښتنو په شان د پنجابي مدرسو په ایډیالوژیک منتر کې ښکېل نه دي، نه د پاکستان پروا لري او نه د پاکستاني استخباراتي ملایانو او نه د هغوی د تکفیر. پر پاکستان دواړه لنګې غواګانې وچیږي. امریکا لغت اچوي چې له چینه لاس واخله، که نوي ټکي شیدې نه در پرېږدم، او چین ورته وایي لاره راکړه او زما د 100 میلیاردي ډالري پروژې امنیت ټینګ کړه چې غولان زه در پرېږدم او که نه زهر دشه. پاکستانی پوځ چې د سړې جګړې پر مهال له نړیوالې سیالۍ پریمانه پیسې ګټلې، د انګریز و امریکا د لنګو غواګانو په وچېدو چین ته داړې چینګې کړې. خو له زیړ خامار څخه ویښتش کول له اور سره لوبه ده. پاکستانی پوځ د خپل تاریخ په اوږدو کې لومړی ځل دی په خپل منځي ویش او ترفګنۍ اخته شوی. دا شی د پاکستان ملا ماتولی شي. د پوځ دننه پټې او ښکاره شخړې او نادودې اقتصادي لاملونه لري. پوځ د پاکستان خاوند و. د ټولې پاکستاني ګټې سر شیر او پیروه یې خوړ. جنرالانو یې په نړۍ کښې رومانتیک ټاپوګان په پیسو اخیستل او د نړۍ ښکلې ماڼۍ او انجونې د دوی وې. ساده پوهاوی یې دا دی
چې د دغه پړسول شوي پوز خېټه غټه اشتهار ډیره خو مخه یې سپېره ده. اوسنی پاکستان دغه پوز په ګډه مړولی نه شي، ځکه نور نو نه د سړې جګړې نازولی دی او نه د تراګرۍ د جګړې اسانچاری، بلکې پر داسې دوه لارې ولاړ دی چې یا باید چین ته مخه کړي یا امریکا ته. په پاکستان کې روانه جګړه د چین او امریکې د ګټو شخړه ده او پاکستان یې له دواړو څخه د څه بودولو په تمه مدیریت کوي. لا تر اوسه یې قربانیان یوازې ساده پښتانه او مظلوم بلوشان دي. پاکستان په وروستیو شیبو کې چین ته وایي پیسې را ډېره کړه چې د سیپیک امنیت خوندي کړم، او امریکا ته وایي شکرانه را ډېره کړه چې له خپل ګاونډي ملګري خامار سره د دوستۍ پرېښودلو په قیمت خو وارزي. امریکا ته د پاکستانی پوځي واکمن وروستی سفر د هم داسې یوې غوښتنې لپاره و، خو له ورایه داسې ښکاري چې امریکا چندانه دانه نه ده ورته اچولې. پاکستان په بشپړه بېرحمۍ افغان کډوال راشړي، ځکه نور نو دوی ته د سړې جګړې او د امریکایي پروژو د چلولو د زمانې په شان وړیا سرتیری نه ښکاري. خو اصلي کیسه دا ده چې په دې شور ماشور او لچرۍ کې نړۍ ته ښایي چې ګواکې هم پخوا افغان کډوال تراګرو او هم اوس. پاکستان له پښتنو ملتپالو پخوانی د هند د ویش له زمانې ویره لري. د دې لپاره انګریزانو درې لارې ورښوولې وې. لومړی، پښتانه په دین مین خلک دي، نو په عقیدوي لومه کې راښکلولی شي. پریمانه استخباراتي مدرسې، جوماتونه او خانقاوې ورته جوړې کړه او سرکاري ملایان، شیخان او پیران ورته وټاکه. دا په خلو کې ورکړه چې پاکستان کې لا اسلام دارالاسلام او یوازینی هیواد دی چې د اسلام په شعار جوړ شوی دی. بس په هم دې د پښتانه وړیا اربکیان دي. دویم، ملتپال یې په خپلو کې ښکیل کړه، د واک او امتیازاتو په تمه یې سره دښمن کړه، قبیلوي شخړې ور جوړوه، په سنی او شیعه یې وویشه، تر برګلوۍ پکې چاغه کړه، له ښوونځیو او پوهنځیو یې لرې ساته، شعوري یووالی او ویښتیا ته یې مه پرېږده، تر هر څه وړاندې ملتپال ور وځپه. دریم، په واک او فوز کې انفرادي شامل کړه، پرېږده چې تر لوړو څوکیو ورسیږي، خو د افرادو په توګه هیڅکله یې د ملتپالو جوړښتونو په چوکاټ کې سیاست ته مه راوله. د ملتپالو پر ځای یې بنسټپال او استخباراتي دینچاري پیاوړی کړه، مدرسې ورکړه او مریدان ورته ونیسه. له دې سره به پاکستان میشتي پښتانه هم ستا شي او ساده کلیوال افغانستان میشتي پښتانه به هم تر خپل افیونی اغیز لاندې خپل وړیا سرتیری کړي. بلوچ ملتپال مبارزین په دوو دلایلو تر پښتنو ملتپالو بریالي او ګوښمن دي. لومړی دا چې د استخباراتي مدرسو په جال کې ښکیل نه شول، او دویم ملتپال مبارزین یې د پاکستاني اسټبلیشمنټ په جال کې وننختل. د څوکیو نیولو په لیونتوب کې یو له بل سره دښمني ته د پاکستان پلوۍ سیالۍ پیل نه کړې. په افغانستان کې له پاکستان څخه کرکه په یوه قاطع عامه ذهنیت بدله شوې ده. دا کرکه دومره عمومي او ساري ده چې که هر څوک غواړي په افغانستان کې واک ولري، ښایي لږ تر لږه خپل پاکستان پالنه پټه کړي. کیدلی شي دا واکمني وسلوالې ډلې ځینې عام او په قاعده کې بې صلاحیته غړي به د ملي ولولو تر اغیز لاندې رښتیا هم د پاکستان مخالف وي، یا به یې په منځ کې ځینې فرکسیونونه له دې هېواده کرکه لري. خو مبهمه تصمیم نیونکې هسته لا هم تر بشپړ استخباراتي کنټرول لاندې ده. پاکستان په افغانستان واکمنې ډلې باندې د فشار راوړلو او دوی په خپل مدیریت او کنټرول کې ساتلو لپاره خورا ډیر ریزرفونه په لاس کې لري. ملا فضل رحمان له خپلې هندوستانۍ ژړې پګړۍ سره لا هم ایډیالوژیک راج چلولی شي. دا کوړه خټک حقانیا مدرسه او زرګونه نورې هډې لا هم د کنټرول د ریموټونو کار ورکوي. پر افغانستان د واکمنو
د کورنیو شتمنیو او کاروبارونو د یرغملتیا مهمه برخه خو لا هم د پاکستانیو په واک کې ده. د پاکستانی طالبانو د خرب او ترپ چاودنې او وژنې پاکستانی استخباراتو ته څو ګټې لري. لومړی، ټولې نړۍ ته ورښایي چې پاکستان د تراګرو روزونکی او پالونکی نه، بلکې ګواکې د تراګرۍ قرباني دی، او دا په حقیقت کې افغانان دي چې هم خپل وطن او هم پاکستان او د نړۍ نور هیوادونه ګواښي. دویم، په دې ګډوډۍ کې رښتینې پښتني ملتپال ځواکونه او غورځنګونه په اسانه ځپل کیدلی شي. دریم، ظاهرا په ټي ټي پي پسې راوتلی پاکستانی پوځ ټوله پښتني سیمه لاندې کوي، خپل هر ډول مخالفین ځپلی شي او ملتپال غورځنګونه له پښو غورځولی شي. په دویم ګام کې ځان خپل ستراتیژیک امک ته هم رسولی شي او هغه په افغانستان کې دننه پوځي استخباراتي جال غوړول دي. څلورم، پوځ خپل بشپړ واک ساتي او په ټوله ییزه توګه دیموکراتیکو جوړښتونو ته د مخالفت او ځان خوځولو وخت نه پاتیږي. پنځم، امریکا ته ویلی شي چې موږ لا هم د نیابتي جګړې د غځولو توان لرو او هر ځای دا چاره ترسره کولای شو. شپږم، ټولې خونړۍ پیښې د پښتنو او بلوچو په سیمو کښې متمرکزې او منحصرې دي. دلته خو یو پښتانه تباه کیږي او د ریاست دشمنی ته زړه ښه کولی نشي. بله خبره دا ده چې د خپل شویو سیمو ټول اقتصادي امکانات او سرچینې، اوبه، کانونه، بشري ظرفیت، کرنیز محصولات او نور په وړیا توګه پنجاب ته ورسیږي. پاکستان لکه لړمه د خپلو بچو په غوښو پایي، خو ستراتیژیک اهداف یې ډېر پاخه ټاکلي چې غواړي په هره بیه او خورا خونړیو لارو هم ځان ورورسوي. له دې لړمې د ژغورنې اک یوه لار ده، د ټولو افغانانو او تر ډیورنډ کرغیړنې کرخې پورې غاړه پښتنو ویښتیا او روښانتیا، یووالی او لوړ سیاسي شعور. د انګریز او پاکستان له زړو چلونو او دسیسو یې خبرول او د دوی د شعوري ارادې په رڼا کې له روان ناورین څخه د ټولې افغاني جغرافیې ژغورل. بله هیڅ لیدلی نشي په دا منځ کښې، یا مغل له منځه ورک یا پښتونخوار. مننه.